تا شرم درلودلې پنځه نیم زره طالبان بندیان خپل خوسي کوي او تا داسې ورته کته هغه بندي چې تا په کور کې ساتلی په کور کې او کور ته د امریکایان راغله هغه یې درنه ویوړه د لغمان د هغه هم انشاءالله انقریب زه تاسو سره د ملګرو غږوم هغه به دا صحنې د دوی د غلامۍ او د جاسوسۍ درته وایي هغه بندي قسم راته وخوړه وای والله بالله ثم تلا جنرال صاحب تر اخره پورې مې ورته ویلې چې د شم د پټکۍ دغه دویمه شمله نه ده دام ولاکه را باندې لرې ډېر کوشش یې وای وکړه همداسې وای له لونګۍ سره او له دوو شملو سره دا د مونږ افتخار ده له پټکۍ سره له دوو شملو سره د صالح جاسوس له کوره وای راووتلم او داسې مې وای چې راوتلم داسې مې کوه یو طرف ته مې هم امریکایي عسکر ولاړو بلې خواته داسې فاتح وای راووتلم او بېرته خپلو ملګرو سره یوځای شم دا چې د ده باډي ګارتان امریکایي عسکرو د دغه طالب جان اسیر دا د هغه طالبانو ګزارونو چې په باګرام کې ورته کودلي وو کنی امریکایي عسکر ګوره او د طالب زنداني را خوشې کول ګوره د صالح له کوره او لاس هم ورته دسې دسې کوي چې کړی مې په خار باندې خبره ده دغه ته داسې تاریخونه افغانانو پرېښودل داسې ویاړونه یې مونږ ته پرېښودل چې قسم په خدای قلم یې له لیکلو نه عاجز ده دغه کس چې په اعدام محکوم به زنداني وو دا د لغمان ولایت ده عجایب یې راته وغږول بیخي نور نشمې کولی چې زه واورمه ځینو خلکو په خپلو خوښه پرتوګونه وو کمیسونه وویستل ګیرې وخریلې چې ودرېږه ماته ښه دیموکرات وایي او داسې خلک الحمدلله وجود لري د طالبانو په صفونو کې افغانان چې واته کال امریکانو په زندان محکوم کړی لس کال زندان تیر کړی په اعدام محکوم صرف د پټکۍ کته کولو اجازه امریکانو ته نه ورکوله مونږ داسې اتلان او غازیان لرو عنقریب به انشاءالله العزیز زه هماغه بندي له تاسو سره وغږوم چې امرالله صالح له باګرام زندان نه خپل کور ته وړی وو تر څو دی خوشې نه سي په پنځه زره بندیانو کې لیکن دا د طالب جان خبره وه چې امریکانو تیلې چې دا زنداني به خوشې کوي دا په لیست کې ده دا ژوندی ده دوی غوښتل چې تری تمې کړي باوجود دې چې وای طالب مخامخ ماته داسې ناست ی لومړی مرستیالې د شرم خبره ده ته یو زنداني ته اختار ورکوې په زولنو کې په ولچکو تړلې یو بندي ته وایې چې ما توره زنده او مردې ته ګم میکنم پدرې ته ګم کدنه مېتانه او هغه زنداني دومره ویاړلی دومره اتل دومره غازی په زندان محکوم وای چې کله د صالح له کوره وتلم اتکړۍ مې خلاصې کړلې وای داسې مې ورته کوه ده وای راته کته دا قسمې وای دا مټې ورته خوځولې سبحان الله هغه به کومه ورځ وه په دې جاسوسانو باندې چې یو مظلوم زنداني له هتکړیو نه خلاصېږي او لومړي مرستیال ته لاس داسې داسې کوي چې دستت خلاص جاسوسي سیاهې دغه د صالح حیثیت ده ځان ته لومړی مرستیال وایه ته افغانستان کې امنیت راولې یو زنداني ته نسې ساتلی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته انجینر صاحب محترم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته سر جنرال صاحب بلبل جنرال صاحب د مجاهدینو د سر ګل جنرال صاحب علامه قادر قاضی صاحب محترم ته نور ټول چې دغه لایف ګوري ټول ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم الله هم خوشحال لرم الله دې وکړي چې ټول د صحت جامې په غاړه ولرئ او دا خو یو حقیقت ده انشاءالله چې امریکایانو دوی ته ډېر تمې ورکړلې دوی په منې خوشحاله وو چې جو بایډن راځي وو ایتا خبره جمعالدین کوچای جمعالدین راځي هغه جمعالدین هم ورته وویل وایي موږ خپل کسان باسو او موږ نور تاسې نه شو ساتلی ځکه ډېره مو ساتلې د اتلس کاله مو ساتلې خو څه پیدا هم درنه وانه خیستله نو نور درنه موږ ځو نو دوی بیا نا امیده شول اوس بیا نوې نوې منډې جوړې کړې دي نو انشاءالله چې اوس پهلا دوی هره خبر مني او هر صلح کم شرطونه چې دي ټول به مني انشاءالله الحمدلله صلح به راځي او دغه خلک چې دي دا به ټول انشاءالله د افغانستان نه ورکیږي دلته به حقیقي افغانان مجاهد افغانان حقیقي مسلمانان
او هغه د قران خادمان به ان شاء الله حاکمان کیږي. او نور زه سړی ملام خوشحال در څوک ملام خدمان کډیر مننه قاضي صاحب تم کرا غلا سلام علیکم قاضي صاحب محترم. قاضي صاحب نلان دی خدمانش قاضي صاحب نلان دی او سلنون نس مهرباني وکه مننه خیر اوسه. یو سوال مې درنه کو تاسو ولې چې دغه بندي د امر الله صالح د کور نه وته تاسو په خبرو کې هغه بندي خو هغه چې کله مونږ دلته لایف خرونه ترا وسته بیا به تاسو هغه بندي نه مخامخ پښتنه وکړئ. ان شاء الله زه کوشش کوم که سبا تاسو کبل ورسته سو زه هغه په خپل راولم دلته به ما سره ناستې داسې لکه زمري غوندې زه ورځم هلته ورځم نو ان شاء الله بیا چې کله مې هغه سره مخامخ ولیدل هغه تاسو سره هغه به اوس خبره د امریکایي سرتیرو وطن اوس د امریکایي سرتیرو د هغه بندي ته زه وایم هغه د هغه لاندې نه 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 امریکایي عسکر سرتیرو وتل به سوله یقیني کړي بس دغه موضوع ده ګلاب. ګوري که امریکایي عسکر ووزي او که ونه ووزي اوس د افغانستان ووزي نه ونه ووزي نه ونه ووزي نه ګوره یو سلنه ناست یو سلنون نس د مانه چلان د دا اوز بلاس نا اوز خبر ته واښ دا وګره دا د ملت ټول دا ستاد اب دی کنه ملت ملت ټول نه مطلب لای خبرونه کی دا وګره دا ز په انګلیسي وایم نه زکه په دی واجه یو سلنون نس د صدا چې د امریکایي عسکر وتل دا لازمی دی دا نه چې اوزی کو نزی اوزی کو نزی نه د باګرام 20% تخریب سوی د قندهار 20% تخریب سوی جلال آباد 20% کې قوت لاړل کې سای ختمه سو په لوګر کې د کشم 20 دا ټول مکمل ختم سو څلور سو واړو غړ 20 امریکانو په دغه دوه میاشتو کې لمانځه یوړ وزي به دوی هغه پلارم زکه دا خاور دی مونږ دا بالکل بالکل د دوی باغ پلار او موزي دوی باغ بالکل وزي به خوارج به هم هغه او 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 په رضا نه د سینې مونږ ورته زاري کو تظاهرات کو د امریکا د سفارت مخ کې د ریګو چې امریکایي عسکر دی وزي او خیر د وزي دلته نه وزي کنه دو خبرې دي وزه کنه که وزه وزه کنه وزه په زور دی باسو نو اوس امریکا سره دومره زور له کومه سو خو هغه ډبډبنه هم کار ورنه که هغه ډرون هم کار ورنه که جاسوسان هم کار ورنه که تالی د سی آی مزدور هم کار ورنه که د اردو د عسکر اکثره په دغه د اوس تړون نه وروسته ټول تللي په ترکیه کې چک چک چلی غټ غټ جنرالان مو چک چک چلی خدای مو غر کالته وچې ډوډۍ هډوکي پاپل ټولی نو وزي به څنګه نه امریکان مخکې 15 لکه اوس به په 15 لکه به بیا دوی اشار کوي نړیوال به راځي او دا لویه سلسله ده تر هغو به مونږ وخته آر کې درته غني چختی کړی قصه به ختمی سالی به پاریانا چاو کې زوړندي امریکان که راځي یو ځل دې بیا راشي بیا الحمدلله داسې ویاړلې خلک مونږ لرو داسې ځوانان لرو لکه دغه زنداني غوندې سې سالې ته داسې کې داسې دښمن ته به خپل غرور ښیې چې ته وګوره تا خو ما ته ویلې چې زنده و مردې ته ګم میکنم زه خو دغه د ژوندی وزم او د تا د بادارانو په زیرایۍ کې وزم وا دې اورېده نو ځانو نه لیوانیان مه جوړوئ چیرته به تم په ترکیه کې چک چک مک چک چلی خدای دې غرق نه که د تا اوس په دې غټو خبرو څه ډي سي باله مهرباني راسه بیا نو ما ولې کوزه یې کوزوم دې څهکه څه ویلې نشي دا کوزوم دې څهکه نه خو تم خوله لرې زم خوله لرم کوزوم دې ځکه چې ډېر هغه ونه کې چیلک وانه چې زه باید خبرې وکړم خفاو قلاده یو کم پاس لغه تا یو سوال کم ته یو خبرو که برته دی کاتا کم زکه دی بیان ازادی ده کنه واده ورده نو خدا غاتل شل کال خمونگ هم ده غزی دی بیان ازادی زده کرده نو چه و کو مهربانی و کورور یو سلونون نس بیان ازادی اول خود ما دوله چه په ترکیه که بچیر تا چک چک کلی زود درانده خوما فرزی مثال می ده خبرو فرض مثال مې لرور د مایک د بانک فرض مثال مې ویلې چک چک خو چلول بعد کار نه ده د تاسو د اردو غړ غټ افسران چلی سبا در ته هغه سالی او اشرف غنی مې لګو هغه هم چک چک چلی به غم از تخ خپل مزدوري کوي خپل خواري کوي خدای مې خوار نه کا تاسو ولې د تنهایی احساس کوي مونږ له اردوغان سره خبره کړې ده دغه خلک د وزیران د پارلمان دا پر رسمي سفر ترکیه ته د چک چک د پاره درلیږو
غواړو چې د امریکا د افغانانو د ترکانو ترمنځ رسمي معاهده وسي په دې باندې چې دغه د مونږ وزیرانو ته به هلته کار ورکوي دوی به هلته چکچک چلوي وا دې اورېده او دغه یوه خبرې نه مونږ خلاصوي انشاءالله اولعزیز چې دغه وزیرانو باندې به سخت چکچک نه چلی واړه سایزونه به ورکوي او هغه ځایونو کې به دوی چلی چې چړیانې ډېرې نه وي نو دا بېغمه سی بیخي بې فکره سی د تاسو د مشرانو به مونږ ډېر جنرال صاحب د هغوی دپاره وی آی پي وی آی پي چک چک جوړوم هېڅ غم مه کوه وی آی پي چک مقصد فکر دی ډیری په باندې انجینر صاحب دا خلک درنه خفه نه سي افغانستان بالکل سوله بم راضی طالب جان حکومت دی تا خبره بالکل سل په سل کې در سره منو چې طالب به راضی طالب چانه سوال نه کیا په زور راضی یو سلنون نسمنم دی یقیني سنن دی حقیقت ویل سي طالب جان برازي دا کدي چا زړه خوي که خرابي چک چک خانه دا برازي